السلام علیکم ملګرو نتیا گلی بازار ته رانیز دو یو را رسیدو والی او اوس پتا سم مخ کې پارکونه مرګونه خو د وور نه ډکتی او زو بلال دواړه را روان یو دغه ته نتیا گلی ته د خیر سره رانیز دو یو او بلال لري خو تقریبا کلیر شي وی کنه او او بس رانیز دو سچ داسې واچ و دار بس بازار شروع شو دا وره او بل دار چوس حکومت لکه یو واقعیو شو کنه او مری هغه وجه حکومت اوس ډیر زیات یعنی سختیم شروع کړی تا کتوری چې مونږ دلته راځو مې مونږ نه هلته کښنه د کاړه واسطه انټرویو کوي تاسو به زئی سم کسان یې شپدا کنه راځي به نو مونږ ته چې نه راځو به نو لکه وور هی کافی شي وی دي خو لکه دای بالکل لارې او پارکینګ یعنی مخه تا ټول مخه ارس دای کلیر کړی دي یاره دغه نه دی مری خلکو نه دی نتیه غری خلک خده لکه هغه مری خلک ډیر خراب خلک ته بدتمیز دي ډیر زیات ډیر ها یوازې دی واقعي نه نه مخکې واقعي بم داس شي وی تاسو بلیدلی په یوټیوب باندې چې خلکو ته په گاډو باندې ټوپونه والو خلک والی دي مسافر سره زیاتې کړي دي بدی کړي دي نو هغه نه دا خلک ډیر خره ډیر مزیدار خلک دي بالکل لکه شک نشته مری والا هولر زیات بدتمیز خلک دي او گرانی بګړي زیات ده او کوشش دي خلک کوي چې مری ته ډوزین نه تي غلي دلته کوم لکه اوس خلک راځي بازار دي دا خلک خلک لکه بس کولاو شو کنن راځي ورته خلک او ما تر هله جوړ هوټل اوسم بند دي لکه شپې دي پاره جوړ سوک نه پاتې شپه خو مونږ کوم نه واپسو خو دا غره دا بازار لري زت خسته بازار دی مری نه خدا ما ډیر زت خوخته دا خدا وګری تاسو ته بداسه کاری لګی دا لغون دی وور شوی دا خو وور ډیر زیات کافی به حد لګه وور پرتی دی دا خو چې تاسو مخ کې مونږ لاړ شو تاسو ته مونږ خو غره تاسو وګورئ پارک تاسو ته مونږ پارک خو د نتیه غلی چې سمره کافی وور هغه کې پرتا دا تاسو ته به پته ولګی چې او یار واقعي ای وور هډی رزیات دا ورکی اسی ډیر خسته بازار دی نتیا گلی یار نتیا گلی خسته بازار دی حقیقت ته دی کې شک نشته دی مرګور مخ کی ویډیو ګورو خدا روډ لګ بن شو دا ور شهډو شهډو تا لګه کون کړي دی کنه ور سیټ تکړي دا ور ډیر کافی دی خدا حکومت بس لګیا دی یعنی سپا کې سمجه بازار کې بس پارکینګ یا بازار نوز دی لار کلیر کې ځکه چې واقعي هم تخیلو کې ټرافیک دواجی لکه ټرافیک دواجی د ښیو چې ټرافیک جام شو گاڑی وته نه شو نو واره په ډیر زیات کافی شو دا غیل د گاډو کې اکسیجن بند شو دغه شو نو هغه پکې واقعي راغمه میز خیر سم غریزی علاقې کې اکسیجن ټیک کم کمې وي تاسو مخ کې مونږ پارکم خو او حقا فیو اوه حقا فیو اور ادا ها بچو بچو شو او خویدو والله خیر کو دا چا سر نہ رارے ہا دومرا ڈیرا اور 200 گورا اس منگ نم پیتیا گورا اپا کی کیبن پہ کلان دے پاتے شو ہاں دے کیبن تو گورا ہاں کیبن ہاں مین پارک تے اور ڈیرا کافی اور گشی دا نتیا گلی ڈیرے کافی اور دی ور کے او خلکم کافی را گلی چیک کرتا ہوں